افغانستان کرکټ لوبډلې ویسټ انډیز ته د شلو ورځو لوبو لړۍ کې ماتې ورکړه. بېګا شپه د افغانستان او همدارنګه ویسټ انډیز لوبډلو ترمنځ د شلو ورځو لوبو لړۍ دوهمه شلو ورځ لوبه وه. د لوبې پچه یاټاس افغان لوبډلې وګټه او په خپله لومړۍ د بیټنګ کولو فیصله وکړه. یو سل اته څلوېښت منډو هدف افغان لوبډلې ویسټ انډیز ته وټاکه او په شلو اورونو کې یې دولو پخړو په سوځېدو یو سل اووه څلوېښت منډې وکړې. افغانستان لوري حضرت ززی شپږویشت، کریم جنت شپږویشت، ګلبدین نایب څلورویشت، نجیب زدران شل منډې وکړې. دوستانو، دا چې افغان لوبډلې څنګه پرون لوبه وګټله نو په دې اړه به دومره ووایو چې افغان کپتان راشد خان کله چې لومړی ټاس یا پچه وګټله نو لومړی یې خپله د توپوهنې فیصله وکړه چې په دې سره افغان لوبډلې وکولی شول یو ښه نسبتا یو ښه هدف په هغه پیچ باندې ویسټ انډیز ته ورکړي. بلخوا که موږ تاسې وګورو کولای مو شول چې تیره شل ورځې لوبه هم ویسټ انډیز وګټو، خو او به وایو چې لوبغاړو غلطۍ وکړې، د لوبغاړو د غلطۍ په اساس به ونه شو کولای چې یاد لوبه وګټو. افغان کرکټ لوبډلې تاریخ ته که تاسو ګورئ نو افغان لوبډله په چیسینګ کې زیات ستونزو لري نسبت لومړی بیټنګ ته. نو افغان لوبډله کولای شي چې یو ښه پایل لوبې ته ورکړي، یو ښه هدف که د سترو ټیمونو مقابل کې وي هم کولای شي یو ښه هدف ورکړي. چون چیسینګ کې بیا ډېر زیات ستونزو لري، افغانان سر په سر ویکټ له لاسه ورکوي. نو بیګا د لوبې د بریا یوازینی راز همدا و چې افغان لوبډله ټاس وګټه او خپله لومړی د بیټنګ فیصله وکړه. دوهم سکواډ کې د کریم جنت اچول دا چې موږ فرید ملک یوازې بالینګ کولای شي، بیټنګ دومره نشي کولای، کپی نه و، نو پر ځای ده چې باید موږ کریم جنت ته اخیستی وای. بیګا کریم جنت تقریبا یولس منډې ورکړې او پنځه مهمې وکټې چې په دې کې پولارد، په دې کې ایم ایل لوس او همدارنګه نور مشهور لوبغاړي شامل وو، وکولای شول چې افغانستان ته یو ښه بالینګ ترسره کړي. د بالینګ په اساس افغانستان وکولای شول چې ویسټ انډیز سره د شلو ورځو لوبو لړۍ دوه په دوه مساوي کړي. نو کریم جنت بېګا شپه ښایسته لوبه وکړه، هلته هم په سکرین باندې ولیکل کیلر کریم جنت، یعنی کریم جنت ویسټ انډیز لوبغاړو وژونکی دی. نو افغان لوبډلې بېګا شپه په لوبه کې دغه شلو ورځو لوبو سیریز مساوي کړ. سبا ته به انشاءالله د دې لوبو فاینل یا وروستۍ لوبه ترسره کیږي. خدای وکړي چې افغان لوبډله لوبه وګټي. همدارنګه حضرت ززی بېګا یو څو ستونزې هم مې حضرت رزی په کوم انداز کې چې راوتلی و. مثلا حضرت ززی لومړی بال شپږیزه ووهله، په لومړي اور کې شپړس منډې وکړې، ښه روان و، باید چې مخته روان وای. همداسې باید پایل ورکړي لوبډله ته تر څو لوبډله له بد حالت څخه راوژغوري. خو دلته ستونزې دي، سراسر چانس ورکولای کیږي حضرت ززی ته، دا ګټه نه تر اخلي پنځه ورځو کې شلو ورځو کې. نو یوازې دای باید په شلو ورځو کې او یو ښه پایل افغان لوبډله ته ورکړي. تاسو وګورئ بېګا حضرت ززی چې کله پایل ورکړ نو رحمان الله ګربز هم په ټچ کې شو، هغه هم ښه شټونه په بیټ باندې راتلل. خو یو څه ستونزې وې، دا چې د رحمان الله ګربز بال ځای په ځای اوچت شو، همدارنګه حضرت ززی یو اسانه کیچ ورکړ. له هغې وروسته محمد اصغر افغان تمه کېده چې له کریم جنت سره ښه ولوبېږي، خو هغې هم خپله ویکټ له لاسه ورکړه. کریم جنت نه تنها په بالینګ کې بېګا شپه، بلکې په بیټنګ کې هم ښایسته لوبه ترسره کړه. ښایسته څلور ورځې په ګیف کې لوبولې او په دې سره تقریبا شپږویشت منډې وکړې او افغان لوبډله یې وکولای شول چې یو ښه لوري ته بوزي. د لوبڅار غلطه پرېکړه له امله دای هم اوټ کیږي. نو هغې وروسته محمد نبی چې په نږدې راتلونکي ورځو کې یې بیټنګ کې یو څه مزه نشته، ښه بیټنګ نشي کولای، نو هغه هم ناکامه شو. همداسې نجیب زدران بېګا شپه بیخي په بیټنګ باندې بال نه برابرېده او تقریبا اولس اتلس منډې وکړې، هېڅ د څلوریزه ونه وهله. ښه سره د دې چې د شاټ کولو هڅه یې کوله، خو دې سره بیا هم دهنت پنې ده چې کوم شپږیزه یا څلوریزه لاسته راوړي. که څه هم دومره په پیچ باندې دای ودرېدلی و، افغان لوبډله یې نور هم ښه کولای شوه. خیر په هر صورت ښه وه دا چې افغان لوبډله یې زیاتې ویکټ له لاسه ونه ورکړې. نو افغان لوبډله یې په اوو لوبغاړو په سوځېدو سره یو سل اووه څلوېښت منډې وکړې، یو سل اته څلوېښت منډې هدف شو مقابل ټیم ته. مقابل ټیم ته سو ولیده چې په یو سل اتهویشت منډو، په اووه څلوېښتو منډو مو وکولای شول چې دغه
لوبه له وست انډیز څخه وګټي او دوی ته ماتې ورکړي چې په دې سره افغان لوبډله شل اوریز لوبه لړۍ یو په یو مساوي کړه او راتلونکي به د دې لوبې فاینل لوبه ترسره کیږي. هیله دا چې افغانستان د شل اوریزو لوبو لړۍ سیریز وګټي. دا چې دوی زموږ څخه پنځه اوریز سیریز هم ګټلی دی. هیله دا ده چې افغانستان دا ځل ښه پرفارمنس وکړي. د درنو دوستانو ویډیو چې ما تاسو ته برابره کړې وه هیله ده خوښ شوې به وي. د راتلونکو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ته سره سبسکرایب کړئ.